یو بل فتنه ستا پیښور مردان بلکې ټول کې پیکې کې دیندار انجمن په نوم باندې چې د هغې مشر د هغې نوم هغې بیانوي او زمونږ دیوبندي علما زمونږ د اهل سنت علما دې له باقاعده دعوت ورکوي او اتحاد بین المسلمین په نوم باندې استحکام پاکستان په نوم باندې خلک را جمع کوي دیندار انجمن په نوم باندې چې د هغې مشر علامه صدیق چند بسو یشور د هغه نوم دی هغه په خپل کتاب کې چې د کتاب نوم یې دی خاتم النبیین دا ساده مسلمانان چې کوم د قادیانی مقابله کې میدان ته راوتی دی دغه مردار دغه مسلمانانو له بله چانسه ورکوي یا زه دا ویل غواړم زموږ اکثر مفسرین چې کله من الظلمات الی النور باس راشي نو په هغې کې خلک اشکال وکړي وایي د ظلمات جمع ولې ده نور مفرد ولې دی نو جواب ورله مفسرین ورکوي چې د ظلمات لارې طرق ډېر زیات دي د کفر لارې ډېرې زیاتې دي خو د نور لار د اسلام لار یو ده هغې دغه چند بسو یشور چې د کوم نوم دی صدیق نوم یې دی کله هندوانو له ورشي هغې ته ځان ته هلته اوتار وایي کله سکانو له ورشي لکه د مرزا طریقه هم دا وه د مرزا کتابونه راوچت کړه ما سره ګاډي کې به اوس هم ډېر کتابونه پراته دي روحاني خزاین لومړنی جلد کولاو کا او په هغې کې کشتي نوح کتاب ته لاړ شه چې کله د سکانو له ورشي هغې ته وایي زه راجا سردار سنګ یم او جامع الملک یم او چې کله هندوانو له ورشي هغې ته وایي چې زه اوتار یم ستاسو دپاره عیسایانو ته وایي ستاسو دپاره مسیح یم او کله چې مسلمان له راشي وایي ستا دپاره محمد رسول الله یم بیا هغه ځای کې صدیق چند بسو یشور دیندار انجمن والا هغه وایي 1903 کې زه د مرزا قادیان ته لاړم ما د هغې کتابونه وکتل وایي په ما باندې اسرار نبوت کولاو شو وایي بیا زه د هغه نه بعد یو بل پیغمبر کائنات ته راغلم اول خو پیغمبر وم وایي په روزي اعتبار سره وایي پیغمبر وم لیکن وایي وروسته بیا ما دومره ترقي وکړه چې زه مظهر خدا جوړ شم ګویا په کائنات کې چې تاسو خدای لیدل غواړئ وایي هغه زه یم ما د مرزا کتاب کتو مرزا خپل کتاب کې هم د هغې نه مخکې یو بیان کوي وایي میں نے کائنات کو دیکھا کائنات میں آسمانوں کو کس نے پیدا کیا اللہ نے پیدا کیا زمینوں کو اللہ نے پیدا کیا کائنات کے ذرے ذرے کو میرے رب نے پیدا کیا میں نے آسمانوں کو دیکھا زمین کو دیکھا میں نے پانی کو دیکھا کس نے بہایا اللہ نے بہایا میں نے دیکھا ہواؤں کو کس نے چلایا اللہ نے چلایا میں نے دیکھا نباتات و جمادات کو کس نے پیدا کیا اللہ نے پیدا کیا میں نے کہا انسانیت کو کس نے پیدا کیا اللہ نے پیدا کیا وہی رات کو جب میں سویا میں خواب میں نے دیکھا کہ وہ اللہ تو میں ہوں لیکن صبح جب اٹھا مجھے اندازہ ہوا کہ وہ خدا تو میں ہوں آگا دعویٰ آگا کرے وا اولی ویزا اللہ یم یا ویزا دا اللہ خزایم یا بل کتاب دے داغا باقی کی غدا بیان کے روحانی خزائن کی دا عبارت موجود دے ویزا دا اللہ خزایم او اللہ زما کتا ما سرزنا کول لرازی مالکت مرزا کتاب دتو دیزا دی چنگ سو بشور کتاب دتو چنگ سو بشور آگا ظالم مردار آگا وی 1903 کی مرزا لتنم ما داغن سبکون حاصل کری دی بیا وی 1924 کی مرزا بشیر الدین نلارم داغن میں سبکون حاصل کرد وی بیا داغن بعد سے پیغمبر شم اس آئین پاکستان وی چی فرقی دوی آئین پاکستان وی چی یو قادیانی فرقہ دا یو لاہوری فرقہ دا قادیانی فرقی تا پدی وجبانی دو کفر سزا دا اور داغن پارا بشک نمبر 20 کی سزاگانی پابندے موجودی دی یا تو 1984 امتناع قادیانیت آرڈیننس 295 اینا 298 سی پوری سزاگانی موجود دی لیکن فرقی دو ذکر کری دی یو فرقی ذکر کری دا قادیانیت بلا فرقی دا لاہوریت ذکر کری دا قادیانی فرقہ دا نبوت دعوی کئی لاہوری فرقی دا من کافر ولی وایو صرف کو دی وجہ وایو چیغی وی مرزا یو مصلح سرے ہو من وایو دعوی نبوت کا ان کے کذاب کچا مصلح ہو یا غم کافر دے نو کچرنن دیندار انجمن والا رازی وماوتا حملہ کئی راش کتاب زمان واخلا یو کتابی دے خاتم النبیین بل کتابی دے مہری نبوت بل کتابی دے دعوت الاللہ ورغٹونو کی دا آگا بکواسات نکلی دیچی او یو بکواسی گورے حیران بپاتشی سنچ مرزا و ایزد شپی ودشو مالا یو چینے راغلا و یقی سرما شپتی رکھلا سہر چنولی دا آگا خدیجت الکبراوها دا سی دا مردار ہم نے یو چینے تذکرہ پخل کتاب کی گئی لیکن مسلمانان ویل غوار
غواړم فتنې د هر طرف نه زما او ستا کار دا دی چې څنګه موبایل راواغستو او چې موبایل راواخلو په ټیک ټاک باندې په یوټیوب باندې فیسبوک باندې زموږ لومبنی کار دی علماو ته کنزل وي لیکن زه درته ایمانن ویل غواړم نن دنیا ده نن آخرت نه دی دا الله دربار نه دی نن دنیا ده دا درته په مینت سره ہاتھ جوڑ کر کہتا ہوں جولی پھیلا کر کہتا ہوں اگر آج اپنے علماء کو چھوڑ کر یا ان کو گالیاں دے کر ان کے دشمن بن کر کل کوئی بھی دشمن آئے گا کوئی بھی باطل آئے گا ہمارا ایمان سلب کر جائے گا پھر کوئی مولوی ہمارے پاس نہیں ہوگا په دې وجه عزیزانو ویل غواړم نن خو زه راپاسم هر سړی چې سهار راپاسي اسان کار مولا ته کنزل دي لیکن تاسو نه تپوس کوم نن چې په دې ټول وطن کې د قادیاني دجل نه مونږ خبر یو د قادیاني شیطانت نه مونږ خبر یو د قادیاني رسالت نه مونږ خبر یو قادیاني پېښور والو وپېژندو چې دا کافر دی ما ته ووایي دا د دې علماو برکت دی که بل څه دي وایي ټول راته ووایي تاسو چت کې راته وایي چې څوک دې د علماو برکت دی نه په ایمان خو به چغه ووایي نن که مرزا مسرور راپاسی اگر آپ بیان ورکئی وہی پاکستان میں اس وقت تک ہمیں جگہ نہیں ملے گی جب تک کہ وہاں کا مولوی موجود ہوگا ہم جواب دیتے ہیں رب کعبہ کی قسم و کتیاں کی نسل تو روتا رہے گا تو اپنے آپ کو پیٹتا رہے گا مولوی رہے گا انشاءاللہ نہیں بلند آواز سے اور بھی بلند آواز سے اور بھی بلند آواز سے مدد ملګرو علماو چې کله دعوت را کولو ما چې کله د دې لیکل کول اسلام آباد والوي زموږ اجتماع ده ما ورته ویل ماښام مونځ له ځان را رسولی شم لیکن پېښور زما پېښور دی زما پښتون نوجوان چې کله قادیانۍ راځي او هغه خر کوي د هغه عقاید تباه کوي ما ورته ویل زه خپل مسلمان پښتون لوا جولی ول سره وړم زه به درته لاس جوړوم مینت به کوم چېرې چا کم مینت نه ده کړی چا کم جولی نه ده خوره کړې لیکن نن مسلمان ته جولی خوروم چې مسلمانا که چېرې دا لمن دې پرېښوده دا قیادت دې پرېښودو تباه کېږو د هر طرف نه باقي د باندې حملې دي آیا مسلمانانو زه کرسۍ تا نه غواړم ما دا تصور کې راوله کرسۍ به وغواړو پیسې تا نه غواړم عزت و ابرو تو عز من تشاء و تذل من تشاء میرے رب نے مقرر کیا ہے کہ میرے رب کی ذمہ داری ہے عزت دینا بھی ذلت دینا بھی اس کی شان کے مناسب ہے میں تجھ سے کیوں مانگوں تانا بس اسی عزت و غواړم تاکہ عزت کے دادا محمد رسول اللہ پکڑے سا رکھے تاکہ قدر کے دادا پیغمبر کو پکڑے قدر کے زداتا نوے ماتا دا عالمی مجلس کارکونی ترا غلی دے میدان کے ناستے او دو کفر مقابلی تا ناستے داتا دام علم دے چھ دا پکڑو والا دا چا وخدا سی میدان کی دا بر لکتا ہوئی دا چا لازون بر زورن ہوئی دا ٹول اس وزی یا بمونو کے والدی ٹکڑی ٹکڑی شی لیکن بھیر مخیلی نارد آوی چھ ختم نبوت زندہ بار تکبیر